همدران عزیز سلام، وقتتون بخیر. اومدن کپ جام جهانی از میدان هوایی رفت به کرکت بورد و از کرکت بورد هم حالا رسید به آریانا. آریانا هم میزبان است و این هم جام جهانی یا کپ جام جهانی برای دو روز به نمایش گذاشته میشه در افغانستان و ما هم با جمع از همکاران ما در خدمت شما هستیم تا اینکه از جام جهانی و برنامه ویژه داشته باشیم. پس ما را همراه باشید. سلام، وقت شما بخیر. علیکم السلام، شما خوب هستید؟ خوش آمدید. بخیر هستین جان شما، جور تشکر. بسیار زیاد خوش آمدین. ما می‌خواستیم در رابطه با موضوع ترافی یا کپ جام جهانی بگیم که چی اهمیت داره آوردنش به افغانستان. جای خوشی است برای افغانستان، جای افتخار است برای افغانستان. ما راه یافتیم به جام جهانی 2023 که در هند برگزار میشه جام جهانی و این جام باید به کشورهایی که راه یافته به جام جهانی به او کشورها سفر میکنه. خوشبختانه امروز کپ به افغانستان آورده شده، برای دو روز در افغانستان میباشه، بعد از او پس به دبی روان میشه. بسیار زیاد خوش آمدین، بر شما موفقیت آرزو میکنم. با عزت باشین، تشکر. خب همتنان عزیز سلامونه. وعلیکم السلام، مننه تاسم خرقل است. خیر شد، ډیره مننه. جام آوردن خوشبختانه به افغانستان، میخوایم دیدگاه شما را داشته باشیم. آوردن جام به افغانستان چی اهمیت داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل دا خو موږ د پاره افتخار ده چې جام جهانی دلته راغلی افغانستان ته. ان شاء الله موږ په ټول افغانستان کې د وګرځو بیغمه شیخه. خیلی خوب، ای که به کل افغانستانی را میگردن، خوب آرزوی همگی است. بیاین که دیدگاه شما را هم داشته باشیم. بالای روحی تیم ملی ما چقدر تاثیرات مثبت گذاشت آوردن ایجاب در افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده ټول نړۍ کې دغه جام جهانی ګرځي، نو خوشبختانه نن افغانستان ته راغلی ده. نو دا زموږ د خلکو دپاره یو مثبت پیغام ده چې جام جهانی راغلی ده. نو خلک کولی شي چې دې سره عکسونه وباسي، نو ښه خبر ده. او ډېره درنه هم ده زوبم. خیلی خوب، ما شما هم تشکری میکنیم و ای گلار هم ما بر شما تقدیم بکنیم. بسیار زیاد خوش آمدین، بفرمایید. سلام حمزه صاحب، بخیر آمدین. خوب هستی، خیرتی، بخیر. بخیر و سلامت باشین. باش ما یک دانه گل اول بدرقه بکنیم. شما ارزش خیلی چیزا را دارین و این گل هم از طرف ما بر شما میخواییم در رابطه به این بفهمیم که آوردن، یعنی ما چقدر امیدوار میتونیم باشیم که در کدام سال این جام جهانی به افغانستان خواهد برگشت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بلومی سرگی خود تاسی تا و طول و لیدون کتا سلامون ندیر دو خوشحالی خبر ده چې دغه جام جهانی راغی. هغه مرحله موږ در یاده سوله چې روزه چمن حضوري کې موږ شروع کړی بودیم. د مو مشکل وخت هلی بخیر جام جهانی است، هلی انشاءالله زمي کوالیفاینګ راوند ما برامدیم د جام جهانی استیم و انشاءالله پر امید استیم که در جام جهانی مسابقات خوب پیش کنیم بخیر. خب پیش بینی ها چی است؟ تیم افغانستان میتونه چقدر درخشش خوبی داشته باشه و کدام تیم های عریف سرسخت افغانستان خواهد بود؟ انشالله کوشش خوبی دیمونگ دقی که تاسیم فاینل خود رو پیدا کنیم. اما انشالله تارگیتی مایدی خواهد باشه که حد اکل با 2015 و 2019 دیگوی پا برطلب بنیم امونگ تقریبا سی پنج تا شش تیم شکست بدیم. انشالله امیدواری هایی هست و ترکیب تیم ماشالله و روح تیم از دید شما چقدر خوب خواهد بود؟ بسیار خوب است، خوب آمادگی داره و گپی خوب است که در آسیایی جام جهانی میشه. به خاطر که 2015 در استرالیا بود بسیار فرق و میدان ها و همو کدام جا که ما بازی میکردیم و در انگلستان داسیا تیم ایسل ما خوب بازی میکنه و ما پر امید هستیم که همو پیشتر که برات گفتیم که برای حد اکل 5-6 تیم شکست بدیم. بسیار خوب، تشکر. ما میتونیم از خب استاد چمن، خب گل برشان. خب ما بازیکنهای خوبی را در کنار خود داریم، میخواییم بر هم از اینا گل توفه بدیم. خودم معرفی بکنین
چند سال است که شما کرکت کردین و کرکت میکنین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حزب الله دورانه ما در افغانستان نسکرم نیوتن پلیس تو پهن که شپک کاله کی کرکت کنم. بسیار خوب. آوردن کپ در افغانستان و ای که درست در افغانستان میمونه، از دید شما چقدر تاثیرات مثبت خواهد گذاشت بالای همه ورزشکارای ای که تازه وارد کرکت شدن، ای که تیم ملی هستن، ای که در جوانان یا نوجوانان بازی میکنن؟ ډیر زیات خوشاله یو چې دغه کپ دلته راوړی، دا زموږ لپاره ډېره مثبته انرژي راکوي. موږ ته ټول هلکان خوشحاله دی دې کپ ته، انشاءالله موږ به خواري کوو چې دا کپ په رښتینې ډول افغانستان ته راوړو. بسیار خوب، تشکر از شما. میتونین بفرمایین و میشه نامتان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مي نصر خان دن اسکلنتن، یو تن لوبغاړی او 15 کاله کېږي چې کرکټ کوم. امروز با ترافی آمدین و احساس تان چی هست؟ ولا د خوشحالی زده چې ټراپی هغه ته راغلی، خپل هیواد ته راغلی. که څه هم تاسو وګورئ دا ټراپی زموږ غوندې ځوانانو ته ډېره زیاته قوي روحیه ورکوي چې خپل خواري او زحمتونه زیات کړي، تر څو دغسې په راتلونکي کې دا ځل که نمایش ته راوړل شوی چې راتلونکي کې موږ خپله خواري او محنت ورته وکړو او وطن ته یې په وګټو ری. خوش آمدین. بفرمایئ. بفرمایئ. خب، آوردن ترافی یا کپ جام جهانی خوشبختانه در افغانستان از میدان هوایی به کرکت بورد، بعد به تلویزیون جهانی آریانا و تا دو روز دیگه در افغانستان میمانه و یک افتخار بسیار بزرگ هست که ما امروز شاهد هستیم. بقیه برنامه را با دو همکارم سید احد سروش و امل شیرزاد همراه باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز و دوست داشتنی، السلام علیکم، وقتتون بخیر. مهمانان بی‌نهایت گرامی، جناب اشرف صاحب، رئیس بورد کرکت افغانستان، رئیس احمدزی، مربی تیم ملی و همچنان زمون جاتلان و شرق لاست، همچنان مهمانان گرامی که در بخش وی آی پی ماست، بسیار خوش آمدید به برنامه امروز. امروز تلویزیون آریانا در بخش تور ترافی جام جهانی 2023 آی سی سی میزبان جام قهرمانی رقابت هاست، جامی که من از امیل از تپش دارم برش که ببینمش. خیلی ها انتظار دارن که جام را در هر نقطه از افغانستان در مکانهای مختلف ببینه. چگونه ساخته شده، چی جزئیاتی داره و ای کاش ما او روز را شاهدش باشیم که اتلان ما ای جام قهرمانی را با ای بازوان قوی خود به افغانستان گمایی کنن و ما در بخش و ورزش ما غنامندی قوی تر داشته باشیم و او روز برسه که ما شاهد قهرمانی در رقابت‌های جام جهانی و جام آسیا باشیم که او روز دور نخواهد بود و ما به توانمندی بازیکنان خود باور داریم. شهرزاد صاحب سلام، مانده نباشید. سلام. او د نړیوال جام ترافی افغانستان ته راورسیدله. دا سفر ډیر زیات مسجونه لري، دا سفر ډیر زیات پیغامونه لري، د دې جام راتک ډیر زیات ارزښتونه لري او دا جام د افغانستان د کرکټ بورډ په هڅو باندې دلته رسیدلې ده چې اوس موږ په ګډه سره دا شېبې لمانځو او دا ورځ لمانځو چې دا نړیوال جام راورسید. په دې دا جام د لومړي ځل لپاره په 1950 کې پورته شو، اته ځلې تر دا مهاله پورې اتلو لوبډلو پورته کړی دی چې دا هیلې لرو چې افغانستان به یو ورځ دا جام په خپل نوم باندې پورته کوي. خو دا راتګ یې داسې یو مسیج وړاندې کوي چې د افغانستان خلک به ډېر ژر د دې کپ ته رسیږي او دا سفر به د افغانستان د خلکو کلتور، د افغانستان د خلکو د ورزش سره او د کرکټ سره مینه او د افغانستان د خلکو هغه لیوالتیا چې د کرکټ سره لري، هغه مینه چې د کرکټ سره لري، دا به نړیوال ته ښایي او نړیوال ته به یو مثبت مسیج وي چې یو وخت به انشاءالله نړیوال جام موږ افغانستان کې ترسره کوو، موږ به نړیوال جام د نور دنیا څخه راوړو. ما در جو فضایی ها هستیم فعلا، به دلیل که جام برای اولین بار رفت فضا در خیلی از کشورهای گشت که شاید خیلی از کشورهای دیگر انتظار داره که جام قهرمانی برای به کشورشان یک سفر داشته باشه ولی ندارن. اما امروز خوشبختانه با تلاشی که انجام شده بورد کرکت افغانستان ما میزبان این جام هستیم. در آغاز برنامه ما میریم به طرف نورافشانی برنامه با تلاوت از آیات کلام الله مجید که از قاری صاحب
دعوت میکنیم تشریف بیارن. قاری احمد الله رحمانی رئیسش تشریف بیارن و با تلاوت آیات کلام الله مجید مجلس ما را نور پردازی کنند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بسم الله وداعيا إلى الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسیار زیاد تشکر از قاری صاحب احمدی که با تلاوت از آیات کلام الله مجید مجلس ما را نورانی کردند و با این صدای زیبایشان منور شد مجلس ما. خب من پیشتر که گفتم چافی رفت و خیلی از کشورها از جمله در کنار برج ایفل دیدیم و حالا ما در قصر دارالامان خود دیدیم، رفت به هندوستان در تاج محل دیدیم، شاید در یک از مکانهای دیدنی از مزارم خود دیدیم، یعنی مکانهای فوق العاده ای که افغانستان داره دیدن داره. یا استاد در تو وایم چه نه تنها نور هیواد نه ولی لاغه فضا تا ترافیک خطر لوا فضا را تو دنیای ولی دل اوس افغانستان تر. خب با توجه به همین سفر که انجام شد که جام رفت و خیلی از کشورها، بیاین که یک مرور کنیم که جام به کدام کشورها رفته، یعنی کدام موقعیت ها را بررسی کرد تا ببینیم که به کجا رسید و امروز که مشاهده شد. اما بسته تصویری رو با هم میبینیم و بعد از اون هم جام را در استیدیو خواهد داشتیم. قبل از همه بین که با هم یک جا ببینیم که به کدام کشورها رفت و امروز کجا رسیده. در ICC نړیوال جام 2023 ترافی سفر ده هغه څه په لور یو مهم پړاو دی چې تر نن نیټې پورې به د ICC کرکټ نړیوال جام تر ټولو غوره هدف بلل کیږي. د دې موضوع په پام کې نیولو سره د دې ترافی سفر د آی سی سی لخوا د ترسره کېدو په حالت کې دی چې تر ټولو لوی او خورا پراخه سفر هم دی. دا سفر د جون په 20مه نیټه پیل شوی او د سپتمبر په 8مه نیټه به پای ته ورسیږي. دغه سفر د جون میاشتې په 20مه نیټه له هندوستان څخه پیل شو چې د هندوستان په بیلابیلو ایالتونو کې دغه ترافی وګرځول شوه، او د جولای په 15مه نیټه دغه جام نیوزرلند ته یوړل شو. د جولای میاشتې له 12مې نیټې څخه تر 13مې نیټې پورې دغه جام په استرالیا کې پاتې شو. له هغې وروسته دغه جام آیسلند ته ویوړل شو. د جولای میاشتې له 23مې څخه تر 24مې پورې یو ځل بیا دغه جام هندوستان هیواد ته ویوړل شو. له هغې وروسته دغه جام دوه ورځې په متحده ایالاتو کې تم شو. د جولای په 23مې نیټه دغه جام ویست انډیز هیواد ته ولېږدول شو او دوه ورځې په ویست انډیز هیواد کې پاتې شو. د جولای له 13مې څخه بیا د اگست تر 14مې پورې دغه جام پاکستان هیواد کې نندارې ته وړاندې شو. د همدې میاشتې له 15مې نیټې څخه تر 16مې نیټې پورې سریلانکا او له هغې وروسته یاد جام بنګلادیش هیواد ته ولېږدول شو. له بنګلادیش وروسته دغه جام یو ورځ په کویت کې هم پاتې شو، او له کویت وروسته بیا بحرین هغه هیواد و چې د دغه جام د نندارې کوربه و. له هغې وروسته یو وار بیا دغه جام هندوستان ته ویوړل شو. له هند نه بیا دغه جام مستقیما ایټالیا هیواد ته ولېږدول شو. له یوې ورځې نندارې وروسته دغه جام د فرانسې پاریس ښار ته ورسېده، او د یوې ورځې په دوام له هغې ځای څخه انګلستان هیواد ته ولېږدول شو. دغه جام درې ورځې په انګلستان هیواد کې پاتې شو. له هغې وروسته مالیزیا هم د هغو هیوادونو په قطار کې راغی چې د دغه جام کوربه و. له مالیزیا وروسته دغه جام د اگست په 20مه نیټه یوګاندا هیواد ته ولېږدول شو. نایجیریا هیواد هم له دغې ډلې هیوادونو څخه شاته پاتې نه شو چې نړیوال جام ورته ویوړل شو. د اگست میاشتې په 13مه نیټه دغه جام سویلي افریقا ته ولېږدول شو، او اوس دا دی افغانستان یو وار بیا د دغه جام کوربه ده. دغه جام به په کابل کې د آریانا تلویزیون له شانداره مراسمو ترسره کولو وروسته د کابل دارالامان قصر ته ویوړل شي، او له هغې وروسته به بلخ ولایت د دغه جام کوربه وي، او له افغانستان وروسته به د دغه نړیوال جام د سفر لړۍ پای ته ورسیږي، او بیرته به دغه جام هند ته ولېږدول شي. هیره د نه وي چې په 2015 کال کې هم دغه ترافی افغانستان ته راوړل شوې وه. له هغې وروسته د 2019 کال نړیوال جام هم افغانستان ته راوړل شوی و چې د کابل په شمول بامیان، هرات او کندهار هغه ولایتونه ول چې د دغه جام کوربانه ول. دا دریم ځل دی چې دغه جام افغانستان ته راوړل کیږي، او تمه دا کیږي چې په نړیوال جام کې د افغان لوبډلې د ښه لوبېدو په پایله کې دغه جام وګټي او په دایمي توګه په افغانستان کې پاتې شي.
نړیوال جام سفر په ټوله نړۍ کې او بیا په پایله کې افغانستان ته افغانستان نه باندې ریخي خطرې په دې خاطر وړي دا جام چې د افغانستان یو د هغو هیوادونو څخه ده چې د کرکټ په ډګر کې ډېر چټک حرکت کړی دی. د دې جام راتک د کرکټ لمن نور هم په افغانستان کې پراخوي او انشاءالله چې د دې نه وروسته به د احمدزي صاحب خبره چې هر یو زوی به وایي چې پلار ته به وایي چې ما په کرکټ کې شامل کړه، ما په کرکټ ما باندې کرکټ زده کړه. یو لنډه دمه به واخلو او د دمې څخه وروسته هغه څه شته دی چې دلته کېښودل کېږي، جام به دلته راوړو او دلته به یې راغواړو زو یوې لنډې دمې ته. هجده کشور، بیش از 40 شهر و 100 روز تور جام جهانی است که منتظرش باشیم تا در هندوستان پایان پیدا بکنه و افغانستان امروز میزبان این رویداد بزرگ است. حالا هم همه با هم منتظر میشیم تا جام طلایی جهان یعنی ICC ترافی 2023 را در استودیو میزبان باشیم. دو بازیکن تیم ملی کرکت افغانستان قرار است این جام را روی استیج قرار بدن تا با هم یک جا ببینیم. از همه هم دعوت میکنم که با آمدنش خوب کف بزنین و تشویق بکنین که جام را با هم یک جا شاهد باشیم. در نړیوال جام ترافی افغانستان که دلتا اوس نمایش توڑان دیکیگی شهزاد محمدی افسر زازه در افغانستان هاگه اتلان چه در افغانستان لپاره ویارون را وردی دیم دوی خلکو ببرکت بانده در جام نن دلتا منگا نمایش تکیگ دو میره بانی. واو. به افتخار هر دو ستاره ما هم که اتلان ماست و جام قهرمانی را روی استیج قرار میتن. وای. اما اگه با هم خوب تشویق میکنیم ای هم شما و جام قهرمانی 2023 جهان 2023 در استدیوی آریانا. عجیب احساس د دلی دل منگا هیلمن کوی، د دلی دل منگا تا هیلی را کوی، منگا انرژی را کوی چه دا جام بای ورز دائم پر شکل بانده دا افغانستان لپار رازی. او وقتی چه ما دا نجدی نن ولی دلو پا میدان کی ما سې تاسو کوچې لکه چې دا موږ غټلې ده نور نزی هسه عجیب داره بودن کنارش نه. امیدوارم روزی برسه که ستاره های ما ای جام قهرمانی را به دوش بکشن و ما شاهد یک جشن فوق العاده در سراسر افغانستان باشیم تا لذت ببریم. یو څه چې سروش خبرم کوي زه مجبورم خبر کې ولوي ګم د زین دوستان سره پښتنه دا چې دا د څنګه جوړ شوی دی تقریبا د دې وزن چې دی 11 کیلو دی او د سپینو او د سرو زرو څخه جوړ شوی. در موردش خیر جزئیات هم باز خواهد دادیم. اما جام خاله دیدیم موضوعی که برای من خیلی جذاب است شروع کرکت هست. کرکت که آمد امروز در نقطه نقطه از افغانستان جا باز کرده. در خیلی از نقاط افغانستان شما میبینید امروز در هر کوچه و پس کوچه که میبینید یک بیت کرکت دست یک باز خردسال هست، یک بال دستشون از بال میکنن بیت میکنن و لذت میبرن. در هر نقطه از افغانستان که شما برین حتما یک پیچ کرکت و بچه های کوچک ساختن از او استفاده میکنن. ما میخواییم در این قسمت یکی از بگیم که اسطوره های کرکت افغانستان که مهمان ما باشن و که امروز حتی در سطح مربیگری با تیم ملی کرکت افغانستان است دعوت بکنیم تا بیاین و یک کمی از جزئیات که چطور گذشت امروز کرکت به مرحله رسیده که ما نفرات اول جهان را هم داریم و ما افتخار میکنیم که نفرات اول جهان امروز از ماست. از ما که میگم دیگه کل افغانستان به میگیره و به در طول دنیا از منگ سره داره اجازه نداری دست بزنی. آه به افتخار تمام قهرمانان کرکت افغانستان خوب یک چک بلند. در افغانستان در کرکت در مزل در شروع که دو سره هغه اتلان د افغانستان لپاره ولوبیدل، هغه ستوریج د افغانستان لپاره ولوبیدل چې اوس موږ اتمن د هغوی څخه یو کس راغواړو. هغوی برکت دی د هغوی هڅې وې، د هغوی منډې وې، د هغوی ته لاسونه او خولې تویدل و چې دا کپ نن دلته راځي. د افغانستان د پخوانی د ملي لوبډلې پخوانی لوبغاړی او د افغانستان د ملي لوبډلې روزونکی ښاغلی رئیس احمدزی راغواړو چې د افغانستان د کرکټ د دې سفر کیسې موږ سره وکړي. احمدزی صاحب مهربانی. سلام
سلام مننه خوشاله سي ډیر د خوشالي خبره داو دا چې دوی ویل چې لاس نشي ورولې نو یقینو چې هغه الفاظ ما سر نشته کوم الفاظ چې موږ زوري نه موږ شروع کړیو او اوس دلته ده نو خوشبختانه چې هغه سره ما چې پښتنه وکړو دوی دواړه ورته لاس ورولای شي نو زړه په زړه باندې کې بالکل خاصه شین بجای اونو شما بیارین ولا چې ارمان موږ موږ چې دوی غوښنه موږ هم وای چې وخت کې مده جام جهاني کې لوبه کړی وای احمد صاحب یو دا چې کله چې تاسو سفر شروع کوو د چمن وزري تاسو سره هغه اتلان هغه لوبغاړي چې د ډیر زیات و د اغلی میرویس اشرف په ګډون باندې هغه وخت تاسو دا هیله وی چې تاسو بیا داسې کوربتوب کوئ د دې جام تاسو به داسې افغانستان کرکټ دومره لمن پراخیږي به دومره افغانستان په نړۍ کې پورته کیږي چې د دې جام د ګټلو لپاره اوس بیا مونږه په نړیوال جام سیالیو کې په هندوستان کې ګډون لرو په بخښنې سره اشرف صاحب هم لوبه کړې وه په 2015 کې یعنې که څومره ماته ووایي ما سره الفاظ نشته او داسې موږ سوچ هم نه کوو چې هغه خلک چې له کیمپونو نه به راوځي هغه خلک چې چمن وزري دوړو نه به راوځي هغه خلک چې هېڅ په افغانستان کې دوی دپاره د کرکټ لپاره وسایل نه وو سپورټ نه وو د کورنیو نه چې څومره مونږ پکې بېزته شوي وو یعنې په ډېر بخښنې سره دغه الفاظ به زه ووایم توهین شوي وو نو اوس الحمدلله دلته د تلویزیون په پرده باندې د افغانستان ګوډ ګوډ نه خلک دغه جام دپاره منتظر وو دغه شاته ځوانان چې اوس ناست دي دغسې د موږ د 19 کلونو ځوانان دغسې یو وخت به وي چې دوی به انشاءالله که موږ نه ونه شوه یا چې دغه اوس جامع جهاني ته چې موږ ځو هغه خپل کوشش چې موږ کوو انشاءالله داسې ورځ به راځي چې دغه ځوانان به دغه ټراپي به که خدای کول او خدای دوی که چې د موږ په ژوند کې دوی دغه ټراپي افغانستان ته راوړي انشاءالله اوروز میرسه و ما به توانایی همه ستاره های ما به بازوهاشان باور داریم امروز فکر میکنین که چقدر جام نزدیک هستیم خیر دغه به وخت نه به وړاندې خبرې او موږ او تاسې خو هر وخت دغه کوشش کوو هغه خپل کوشش هم کړی وو او دغه پرون زه موږ پرون راغلو په دغه سیاکب کې وبه وایو که هر څومره هم دا خبرې سره وکړو څه سره ووایو نو څه نه څه به کیدای شي موږ هغه قسمت به موږ سره یاري نه کوي د استعداد د لحاظ نه د محنت د لحاظ نه د دعاو د لحاظ نه د هر استعداد نه موږ هغه پوره کوشش کړی ده او یقین وکړي چې پرونی میچ کې وروسته چې ما د راشد خان ژړه لیدلې وه ما چې د پخپله د حشمت شهیدي ژړه ولیدله ما چې د محمد نبي خفګان ولیده ځان به زه نه یادومه چې پرونه دې خواته که موږ ډېر خوب کړی نو ټول به درې څلور ساعته خوب هم کړی چې بیا موږ لاور نه راغلو نو یعنې څومره سات چې د افغانستان د کرکټ د لوبغاړو سره د دغه د ټراپي د میچو د ګټلو او څومره د خلکو دواګانې چې موږ سره دي دا به زه یقین کوم چې دغه جامع جهاني لپاره خو څکه چې د موږ یو وړوکی میچ هم دومره سپورټ دومره دواګانې او دومره خواري او محنت دا به د کرکټ په تاریخ کې به یو هیوادوال به هم د خپل لوبغاړي لپاره ونه کړي. جالب است که در هر مرحله باید بپذیریم که هواداران کرکټ تیم ملی خود را تنها نمیگذارن در هر مرحله ما دوست داریم تیم خود را بالکل زه به یو پرون چې موږ په لاهور کې چې د موږ میچ وو هغه د کرکټ د موږ د کرکټ مینهوال چلته راغلي وو او ډېرو سره مو خبرې وکړې دومره داسې خلک پکې ما وویل چې خپل کار روزګار یې پرېښی ډېر په مشکل باندې دلته راغلي وو هغه د ویزو مشکل هلته د اوسېدو مشکل هلته ډېر مشکلات وو نو هغه خلک چې راغلي وو هغوی چې څومره تشویق وو یقین وکړئ چې کله ناکله موږ سوچ کوو دلته دغه ځوانان موږ سره ناست دي افسر ده دغه زموږ د شهزاد او نور فرید دوی لوبغاړي چې موږ سره ناست دي کله ناکله موږ سره د موږ د ځان نه یعنی دغه موږ باندې یو فشار دی چې د موږ خلک څومره غواړي چې موږ دغه لوبه وګټو د موږ د کرکټ دغه مینهوال څومره لیواري چې موږ دغه لوبه وګټو نو موږ باندې دغه هم یو فشار دی دغه احساس موږ سره یې چې د افغانستان ټیم باید لوبې وګټي د افغانستان ټیم دغه لیاقت شته موږ کې نو دغه جامع جهاني سره چې زه ولاړ یم که تاسې پوښتنه لرئ او که زه وایم چې زه مخکې نه څه پې ووایم هغه به بیا نه ما در مورد جام نمیپرسم ما میخوایم که ما گفتیم که ما قصد داریم به داستانه که بسیار راه در زمان کم یک راه بسیار طولانی و چند ساله را تیم ملی کرکت پیمود البته کرکت افغانستان و امروز در کلاس اول جهان هستیم میخواستم بپرسم که از میدان های خاکی شروع کردیم
امروز الحمدلله در چندین ولایت ما صاحب میدان‌های استاندارد هستیم که از جمله میتونیم خواست بگم که جام افغانستان سرسبز شما شاهدش بودیم. مثال میگم، ما در ننگرهار داریم، در خیلی از ولایات ما در حال ساخت است. فکر میکنین که امروز سطح یا کلاس کرکت افغانستان در جهان چگونه است و این راه طولانی را که ما در چند وقت کوتاه پیمودیم؟ چرمن سه اجازه باندې ملګرو به اجازه باندې اوسم کنړیوال میدانونو ته ګورو، نړیوال سټنډرډ ته موږ ګورو، موږ ډیر شاته یو. هغه لحاظ نه څومره میدانونه چې موږ د پکاري سره کوم سہولتونه چې موږ د پکاري، خو بیا هم هغه د کرکټ ټول د کرکټ بورډ ټول مشران ټول دوستان د دوی د هلو ځلو نه مننه. کرکټ که موږ هغه سټنډرډ ته رسو، موږ ډیر کار پکار ده. د موږ میدانونه باید داسې شي چې موږ هغه لیول ته ځان ورسو چې هغه توپیر پکې ختم شي. اوس هم زه یو د خبرو کوم، کله ناکله به د مایا چې یو وخت کې موږ یو ملګری هغه سره ما دغه د پنځم د ډیویژن نه ما خبره کوله چې پنځم ډیویژن کې میچونه ګټو، بیا به څلورم ته ځو، دومره به ګټو، بیا به دریم ته به ځو، بیا به دویم ته ځو، بیا به اول ته ځو، بیا به کو د سرانه جیکس ورورو تاسو به خوب ویني. خو ما ورته ویل کینو چې ورځ به راځي چې موږ به نړیوال کرکټ ته ځو. نو اوس تاسو چې په سکرین باندې خو د څلوي خو دونه تل دغه ټراپی دلته ده او د تیر دوه جام جهانونو جام جهانی چې سمه سوي دی په نسبت باندې خوشبختانه خوشبختانه چې دا ځل موږ هغه ډایرکټ کوالیفای کړی ده، ځکه موږ سره چانس ده او باید ښه لوبې وکړو چې هغه فشار موږ نه اوس لرې سوی ده. بل په د هند په میدانونو باندې چې موږ لوبغاړي او څه رقم چې د موږ ټیم ده، څه رقم چې د موږ بولینګ ده، یا څه رقم چې د موږ بیټنګ ده، په دغه بیټنګ کې پرون چې موږ څه نه څه یو همت وښود، یو څه وښودل، نو دا هم د روان دی ورلډ کپ لپاره د را روان دی ورلډ کپ لپاره ډیرو ټیمونو ته به یو سوچ مخې به دی، هغه د بالینګ سوچ کوي، اوس به دا سوچ کوي چې یعنې دا داسې خلک دي که بیټنګ کې هم لږ داسې لږ سوچ او فکر نه کار واخلو، نو انشاءالله چې ډیر امیدونه به موږ ته راکړي. احمد صاحب، زه یو څه ووایم چې تاسو ویلي چې کرکټ امکانات کم لرو، خو کومه جذبه چې د افغانستان په لوبغاړو کې ده، هغه کومه مینه چې د افغانستان په خلکو کې ده، او کوم کار چې د افغانستان کرکټ ته اوس کېږي، یعنې دا بېساره دی. ډېر هېوادونو ډېر اوږده سفرونه کړي دي او دا چې اوس راغلی دی، دا د هماغو زحمتونو او د جذبو هغه پایلې دي چې موږ دلته جام لرو. احمد صاحب، په نړیوال جام سیالیو کې د افغانستان د ملي لوبډلې لپاره بریا غواړو، د مخکې تګ لپاره د کامیابۍ هیلې ورکوو او ساسو ته هم مننه. کور مودان خدای دې وکړي چې په دغه جام جهاني کې موږ ښې لوبې ترسره کړو او د ما د ټولو هېوادوالو نه دغه خواهش مې ده چې په هر وخت کې دغه لوبډله تاسې تشویق کوي او دعاګانې مې ورته کړې دي، بیا به هم ورته کوي او په دغه جام جهاني کې تاسې تشویق نه بغیر دانه کیږي. نو هر وخت دوی دعاګانې کړې دي، موږ داسې یو خاطره موږ سره لري دي چې دغه خلکو په برکت باندې، د خلکو د دعاګانو په برکت باندې، د لوبغاړو په محنت باندې دغه ځای ته رسېدلو. تاسې دعا او د لوبغاړو محنت، مننه. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. کور مو ودان، مننه. د رئیس احمد زی په ویاړ دوی د هغه خلکو څخه دي چې همداسې نور چې ځایونه یې په ډاګه دي، معلوم دي، نومونه معلوم دي چې هغوی د افغانستان د کرکټ لپاره بې ساري زحمتونه تیر کړي دي. یک وقفه کوتاه میگیریم، بعد از وقفه برمیگردیم و خیلی زود ادامه برنامه خود دنبال خواهد کردیم. خراغلاس د نړیوال جام د ټرافی لپاره ځانګړي خپرونې ته تاسو ته ستړمشي خراغلاس وایم. د نړیوال جام ټرافی افغانستان ته رسېدلې ده. دا افغانستان کې د دې ټرافی څخه څنګه بدرګه کیږي، څنګه دا نمایش ته وړاندې کیږي، د خلکو لیوالتیا او مینه ټول د دې سره تړلې دي. بله، امروز راستی مانده نباشه، امروز میدان هوایی هم رفته. خیر ستم نوایی. امروز میدان هوایی کابل میزبان همین ترافی بود و یک مراسمی که در خود میدان هوایی گرفته شده بود. حالا قرار است که یک مرور کنیم که خاطرات شیرزاد هم تازه شد، ای که در میدان هوایی کابل چی گذشت، با هم یک جا خیلی کوتاه مرور میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ستړي مشه دوستانو، په خیر اغلی. د نړیوال جام سیالیو ټرافی یا کپ افغانستان ته راځي او دا سفر دې ځای پورې راورسېدلو. نړیوال جام ډیرو هیوادونو ته سفر کړی دی. خوشبختانه چې د افغانستان د کرکټ وضعیت دې ځای ته رسېدلی دی چې اوس ټرافی هم افغانستان ته راځي. د 2015 نه وروسته
دا دویم ځل چې دا ټرافي افغانستان ته راځي او لدی زیات خبري دلته ستاینه کیږي دلته به دا ټرافي نمایش ته وړاندې کیږي دلته ورته ځنګړي مراسم د افغانستان کرکټ بورډ او آرینا ټلویزیون په ګډه همکارۍ سره نیول شوی دی چې مونږ دا کپ لدی زیات خبره درګه کوو دا آرینا ټلویزیون او د افغانستان ګوډ ګوډ ته او نور سیمو ته لیږو دا نړیوال جام ټرافي د افغانستان تر رسیدلې ده دا یو ویاړ افتخار دی د افغانستان د کرکټ بورډ اجرایي رئیس ښاغلی نصیب خان زدران زموږ سره څنګ دی او دوی سره به خبرې کوو دا یو ستر ګام د افغانستان کرکټ بورډ واخیست د کوم ځای نه شروع شو او تر دې ځای پورې راورسېدلو ډیر ویاړ دی او افتخار دی تاسو اول مبارک وایو د کوم ځای څخه دا ستاسو هڅه شروع شول او تر دې ځای راورسېدله بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته او دلته راغلو ټولو ملګرو تاسو لیدونکو ټولو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم تاسو ډېر ډېر مبارک وي کم زیات میاشت یا یو نیمه میاشت وخت پکېږي چې کله د هغو هیوادونو د نومونو لیست اعلان شو چې کومو ته ټرافي وړل کېږي په هغه کې د افغانستان نوم نه و نو د هغې وخت نه هم د هله ځله شروع کړی د مینهوالو هم ډېره زیاته غوښتنه وه دوی خفه وو په دې باندې دوی غبرګون موږ ولید بلاخره هم د کرکټ نړیوالو شورا ته په دې باندې قناعت ورکړو چې افغانستان یو فل ممبر دی دلته کرکټ تر هر چا زیات مینهوال لري او دا ټرافي باید افغانستان ته لاړه شي چې په هر رقم وي بلاخره د دوی دم کور ودانی موږ هغه غوښتنه یې ومنله او دا د ټرافي تاسو ولیده چې نن راوړه ترافی با سفر د دې ځای څخه پیلوي موږ به دلته د کوچنیانو سره هم خبرې اترې کوو د دې کپ په لیدلو سره دوی څومره خوشحاله دي دوی سره به خبرې وکړو ستړي مه شئ په خیر راغلئ نوم یې څه دی سنم دا کپ تاسو مخکې لیدلی و د نږدې نه اوس دې ولیدو د نږدې نه څومره ورته خوشحاله یې فارسي میږي هو خب نام یې چی است بچې سنا جان ای کپ پیش از شما دیده بودین بله تلویزیون دیده بودین از نزدیک ندیده بودین حالا که دیدین چه احساس داری؟ احساس خوشی دارم دا رازو دا لوبغارو سره دا از منگ دا نسکلنو حقا اتلان دی چه دوی با دا کب منگ تراوڑی منگ پا دیتا مایو چه دا اتلان منگ دا پارا دا کب دل تراوڑی او دا دی زای سخا دوی قدم شروع که گی دا دوی خبری او خسی با وارو چه دوی دا دی کب دا گتول لپارا کمی هیلی لاری دا ځل چې دوی دا کپ د نږدې نه لیدلی د دوی په وجود کې څه را داسې راژوندي شول څه احساس راژوندی شو چې انشاءالله افغانستان ته به دا کپ راوړو هر یو چې ما سره خبرې کوي د سر نه به خبرې وکړو ځان به ټول مکمل خپل لیدونکو سره وپېژني دا زموږ اتلانې ټول پېژني خو د خولې نوم اخیستل دا یو ډېره جالبه مسله ده بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکې تاسو ته ټولو تلویزیون لیدونکو ته حزب الله دوران هم د نسکلو یو تن پېژستو پوهونکی دورانه صاحب دا کپ تاسو نږدې نه لیدلی مخکې نن مو لیدل تر 15 کاله مخکې مرا وړو په ټي وي لیدل او اوس چې تاسو دا کا بولې دل څه احساس ته پیدا شو څه هغه واخی چې تا حس کړل ډیر زیات خوشاله يم دې کپ په لیدو باندې دې ماشومان دا کوم افغانان ته دا کپ راوړې دوه ډیر زیات خوشاله شو لیواز نه مېشي دار اورل چوي نو مونږ به ان شاء الله خواري کوو چې انده کې دا پرختینه د افغانستان ته وګورو دا نړیوال جام ټرافي لدی ځای څخه اوس مونږه حرکت کوو زو د افغانستان کرکټ بورډ په طرف او د هغې نه وروسته بیا راځو د آرینا ټلویزیون په طرف باندې چې آرینا ټلویزیون کې یو ځانګړې خپرونه مونږه چمتو کړې ده چې په دې خپرونه کې هم یو ستر پروګرام دی د دې کپ په ټولو ارزښتونو باندې خبرې کوو تاسو هم راسره اوسئ او دا سفر زموږ ادامه لري او د هغې نه وروسته د افغانستان نورو سیمو ته مونږ خپل سفر ته ادامه ورکوو
و بالاخره خاطره شیرزاد هم تازه شد و ما جام قهرمانی را پالای خود آوردیم که از نزدیک شاهدش باشیم. خب اتلانی که شما دیدین جام قهرمانی را با خود حمل میکردن، انشالله روز برسه که ما شاهد قهرمانی همین آینده داران کرکت در جهان باشیم و شاهد روز باشیم که این جام به افغانستان بیاید. یک مصاحبه داشتیم، نیمه فاصله خود را مراعات میکنم، دوران کرونا یادم آمد، نیمه فاصله را مراعات کنن. یک بازیکن که شما صحبت کردین، من میخوام کو بازیکن اینجا بخوایم، بازیکن حزب الله، حزب الله دورانی را دعوت میکنم، لطف کنم بیاین روی استیج کم کوتاه در مورد جزئیاتی که دارین صحبت کنیم. یک صحبت کوتاه داشتیم و مال یک صحبت کوتاه دیگر ازشان داشته باشیم. حزب الله دا یو څه وایم، دا هغه تلان دی چې ان شاء الله دا کپ به مونږ ته راوړي. په دې لوبغاړو باندې کار روان دی د افغانستان کرکټ بورډ، دا هڅې په دوام لري او دا خلک ستړي مشي. حزب الله کله چې د کپ ولیدلو لومړي ځل لپاره څه احساس دې وکړو؟ ډېر خو خوشحاله یم د کپ لیدو باندې ځل دی راوړی دی، هغه جذبه در کې پیدا شوله چې ته ووایې چې دا کپ به مونږ راوړو؟ ډېره زیاته او دې په لیدو باندې ډېر خوشحاله شوم. دا خو اوس نمایشي راوړلې ما تیره انټرویو کې، مې وویل انشاءالله موږ به پوره خواري کوو چې دا په رښتینی ډول افغانستان ته راوړو. بر ما یک چیز که شیرزاد بسیار مهم است، شاید برای خیلی از ادارات هم اینجا بزرگا هستن، خیلی مهم است، اهمیت لباس تیم ملی است. بازیکنی که به لباس تیم ملی اهمیت بده، عشق و احساسش بسیار قدرتمند است. پوشیدن لباس تیم ملی برای ما بگو که برای خودت چقدر مهم است و چقدر اهمیت داره که در میدان بین المللی جام جهانی میبینی بازی میکنی و امروز در کنار ترافی جام جهانی هستی. مثلا ما که خیلی خوشحال هم از افغانستان نمایندگی کنم، ان شاء الله ډیره زیات خواري بکم چې لخ په خواري بکم چې لخ نمایندگی وکم د افغانستان. د لومړي ځل لپاره د لباس چول څه احساس درکو؟ ډیر زیات بل رقم احساس وې چې ویل نشم زه د زما لپاره دی، ما ډیر غټ ارمان وجود د افغانستان لباس په تن کوم. ډیر زیات خوشاله یم. حزب الله از کدام ولایت است خودت؟ ما از ننګرهار هستم. از ننګرهار هستی. عشق و علاقه مردم در ننګرهار گرچه روی زبان هاست، ولی خودت چون در میدان کرکت ننګرهار بازی کردی، ما گفتیم از او پیچ های خاکی آمدیم به میدان های اصلی و بین المللی بازی کردیم. حس و حال ننګرهار با میدان بین المللی چه تفاوت داره فکر میکنی؟ دومره فرق نه کوي، ننګرهار کې ملت میدان خو جوړ شوی دی، خو لکه فرق کوي الته انټرنیشنل د کیمری یا د کیمری سیستم د برابر شوی، نو دومره خاص فرق نه کوي. او هواداران کرکټ تماشاچیان کوم د خلک تاسو تشویق کوي تاسو ته لپاره راځي؟ تماشاچیان ډیر زیات راځي او موږ تشویق کوي. افغانان ډیر زیات د کرکټ سره شوق او مینه لري، خوشاله یو چې موږ تشویق کوي. حزب الله زه چې کله تاسو جذبې ګورم، دا نوی نسل چې ګورم، ما ته دا هیلې راکوي چې دا کپ به انشاءالله د افغانستان تاسو راوړئ. انشاءالله که دا دا هسې روان دي او د دې کپ ګټل به دا به ستاسو په مټو او ستاسو په لاسو باندې دلته راځي. انشاءالله پوره خواري به کوو چې د خپل هیوادوالو په خوله باندې مسکا راولو. د دې لپاره ډېره زیاته خواري پکار ده، انشاءالله موږ پوره خواري کوو، شپه ورځو په ځان یې وکوو، انشاءالله دا کپ به راوړي یوه ورځ. بسیار تشکر. ډیره مننه. بسیار تشکر. الله بریا په هیله دا جوړه ماته نه راکې در کومه ولې بس صحیح ده چې خبرونه خلاص شي. دا به ماته صحیح ده. ولای اینی کار اصلا خوشایند نیست که برای خود میخوای برای کس دیگه نمیخوای، میگه چیزی رو که برای خود میپسندی به دیگران برای ما نمیتی. خو یک جوره بود باشه، یک بازیکن دیگه رو میگم که باز برای خودت بتا. خب من از بازیکن های تیم ملی رو میگیرم. از تیم ملی بزرگ سالان. خب در این لحظات بیاین کم کوتاه از میزبان برنامه هم بشنیم. قرار بود که صحبت های لطف الله استانگزای رئیس تجارتی و فروشات آریانا رو داشته باشیم، اما حالا از بهیر سب دعوت میکنین که به نمایندگی از آریانا و آریانا نیوز مجیب الرحمن بهیر بیان صحبت خود شریک بکنن تا بدانیم کم جزئیات از اونام بشنیم. بهیر صاحب در آریانا نیوز مشر دی او ترازی خپل خبری شروع کوي. بهیر صاحب سړی مشی مهربانی. مننه بهیر صاحب، ګرچه میبینیم بازم سلام. بهیر صاحب اول خبر داد نه پښتنه کوم چې لومړی ځل د کپول دو چې دلته را داخل شو څه احساس دی وکړه؟ بس همدې ځای شروع کړه. اول به میلمنو ته خیره غلاستوم بیا د کپ تړاو باندې سلام. ما یې کوم بلند بگیرم بفرمایئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول قدرمنو مشرانو په اجازه، اشرف صاحب، احمد زید صاحب، مغان صاحب، د ټولو په اجازه، لومړی ډیر خوښ یم چې نن آریانا ټلویزیون د ټرافی قربتوب کوي او د کرکټ بورډ مشران ورسره راغلي دي او دغه ویاړ چې نن افغانستان کې دی، دا نن د آریانا په سټوډیو کې ایښودل شوی دی. د کرکټ ادارې ډېر خوراز احمد ته ایستلی دی. آریانا ټلویزیون رهبری هڅه همدا کوي، هر کله پیغام همدا دی چې افغانستان کې د کرکټ او همدارنګه د نورو لوبو لپاره
دوی پورا پورا همکاری وکړي ملاتړ وکړي د لوبغاړو د جامونو د نشر په برخه کې همکاری وکړي ټول ټینګار پر هم دی اشرف صاحب زتا ست ډاډ در کوم چې په خورا کیفیت په قربتو او همدارنګ په خونه شرایطو سره د افغانستان ګوډ ګوډ ته آریانا ټلویزیون کرکټ رسوي هر سیالی چې د افغانستان لوبغاړي او کنور نړیوال لوب کې څه هر افغان په کلوبيږي د آریانا ټلویزیون اداره دې تشمنه لچی دا په خټوګه په سمو نشرات سره د افغانستان خلکو ته نشروي او د دې ډاټ تاس در کوم چې هیڅ ډول ستونزه په دې کې نه وي آریانا ټلویزیون په پورا خوړی او مهنت سره چې همکاران د زحمت باسي دې ته ملاتړ دې کوي چې په افغانستان کې هر کور ته ک فوټبال دی ک کرکټ دی ک نور لوب دی دا ورسوي او افغانستان نوم په نړۍ کې یو ځل بیا ځلاند ووسی افغانان یو ځل بیا ځلاند ووسی نو زمونږ د رهبری پیغام هم دغه دی د افغانستان د کرکټ ادارې ته د افغانستان د اولمپیک ادارې ته همدارنګه هر هغه اداره چې په ورزش یا په لوبو کې کار کوي پیغام همدارې چې په پوره همکاري ورسره کار کوو مهنت ورسره کوو کوښښ کوو چې دوی لوبې په سمه توګه باندې افغانستان د خلکو کورونو ته ورورسو ډیره زیاته مننه کوم او خوشاله پدیم چې نن د دې د دې ترڅنګ درېدلم فاصله مې مراد کړې ده او خوښ پدیم چې افغانستان کې نن لنګ دې څخه ټرافیونم کڅام په سکرینو باندې لیدلې و او ارزو مې هم دا چې پنړېوال جام کې چې دې لپاره لوبه کېږي چې هر هیواد لوبغاړي هڅه کوي چې دا ترلاسه کړي افغان اتلان چې زړه ډیر خوښ يم لنګ دې وینم هغه څوک چې هر کله په خپل بازوګانو باندې افغانانو ته خوښي راوړي دلته احمد جی صاحب د سریلانکا د لوبه خبره وکړه د لاهور کې چلوبه و د افغانستان او د سریلانکا ترمنځ زه په بیرون کې هم په بازار کې ما د خلکو هغه دواګانې لنګ دی ولیدل چې څومره دواګانې د افغانستان کرکټ ټیم ته کولې چې وکولای شي یو پړاو بل مخته ولاړ شي او لوبه تر سره کړي افغانان په خورا شوق سره خپل ټیم څخه مات کوي آریانا ټلویزیون هم همدې پر بنسټ باندې ټول د ملي ټیم لوبغاړو څخه ملاتړ کوي د کرکټ بورډ له ادارې څخه ملاتړ کوي د نورو لوبو څخه ملاتړ کوي او په ډاډمنه فضا کې غواړي چې افغانستان ته دغه کاپ راوړي او غوښتنه هم دا ده د موږ ټول افغانانو غوښتنه له خپل لوبغاړو څخه هم دا ده اتلانو څخه موږ غوښتنه هم دا ده چې دا ځل په خورا مهنت سره کار وکړي او دا ټرافي افغانستان ته د دائم لپاره راوړي د افغانستان د ملي لوبډلې په ویاړ ان شاء الله بهیر صاحب بسیار زیاد تشکر از اینکه زحمت کشیدین اومدین و اگه اجازه بدید با شما یک وقفه بگیریم مهربانی بسیار تشکر بگیریم بسیار تشکر بعد از وقفی که برمیگردیم قرار است که از اتلان ما هم کسی که ترافی را آورد از اونا هم بشنیم یک وقفی بسیار بسیار کوتاه خراغلاس دوستانو ستړي مشي په خیر اغلی د آی سی سی ټرافي دلته زموږ تر څنګ ده او د دې ځانګړې خبرونه لړۍ لا دوام لري نورې په زړه پورې برخې هم شته چې تاسو په دې خبرونه کې زموږ سره اوسئ سروشته اوس په دا برخه کې څه لرو می خوایم چې یک کتابچه گذاشتیم کم می خوایم یک کم یک نظر شونه داشته باشیم از یک دو بازیکن ما را و اینجا ای جامی که گذاشتیم زیاد جدی نیست موضوع که همه گی به تشویش نشوید بسیار ساده است قرآن میکشیم این که در قرآن چی داریم او رو من نمیگم او رو میگذاریم اما قبل از همه میخواییم از یکی از اتلان ما و یکی از ستاره های تیم ملی کرکت افغانستان افسر زازای دعوت کنم که روی استیج بیان کسی که ترافی رو با خود آوردن به افتخارشان افسر زازای در افغانستان در ملی لوبغاړی پیاوړی لوبغاړی نن زموږ تر څنګ دی سلام علیکم ستړي مشئ بفرمایئ زازای سه بسیار خوش آمدین با بیننده های عزیز و هموطنان که مهمانان عزیز هستن سلام علیک داشته باشین مایک لطفا بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مشرانو په اجازه زه هم په خپل وار سره لمړی تاسو ته قدرمنو میلمنو ته ملي اتلانو ته ټولو هیوادوالو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم زازای سه نن په داس بیا یو تاسو به څو څو ځلې د دې کپ نلیدنه کړې وي بیا په داس یو مجلس کې دا ځل څه پیغام وړاندې کولای شي متفاوت د نورو جامونو څخه لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې نړیوال جام ټولو هغه هیوادونه چې پکې اشتراک کوي ټولو ته وړل کیږي خوشبختانه چې نن افغانستان ته راغلی ده زه باید د افغانستان کرکټ بورډ څخه مننه وکړم چې د هغوی په هلو ځلو باندې نن موږ د نړیوال جام شاهد یاستو دلته
نو دا یو ډیر مثبت پیغام ورکی دا نړیوال جام د افغانستان خسته سیمو ته وړل کیږي غلطه د دې انزورونه او باسل کیږي د خلکو مینه په دې کې خودل کیږي چې خلک څومره مینه لري چې نړیوال جام افغانستان ته راشي نو دا نړۍ ته یو ډیر مثبت پیغام ورکوي واقعا دا خو هغه څه دي چې د کرکټ ټول لوبغاړي رول لري چې دا تر دې ځایه پورې رسیدلی ستاسو هڅې هم د ستایلو وړ دي بالکل په دې کې د لوبغاړو هڅې ډېرې زیاتې دي موږ نه مخکې چې کوم لوبغاړي وو کریم صادق دوی رئیس مزه د هغې لوبغاړو نه دلته ناسته نو د هغوی هلې ځلې د هغوی نه وروسته بیا زمونږ ګروپ راغو لکه شهزاد شو د هغې ډل نه دلته ناست ده فرید ملک ده موږ نه بعد به هغه ځوانان چې دلته ناست دي دوی به دغه هلې ځلې مخکې وړي نو واقعا په دې کې د لوبغاړو خواري او د ټاپ منیجمنت چې کوم مونږ خواني مشران وو چې کوم مشران دي ټولو هڅه ده او د خپلو هیوادوالو دعاګانې او سپورټ ده چې د افغانستان کرکټ په دې ځای کې قرار لري ځاځی صاحب میخوایم که در مقابل کمرې کې قرار دارین و اینجا جام است و این جوانان که اینجا کنارتون است که آینده کرکت افغانستان است و مردم افغانستان و خیلی ستارهایی که تلاش دارن بیان به تیم ملی میخوایم یک وعده بگذارین که برای افغانستان در بخش کرکت میخواین آیندهش چگونه شود و چی میخواین داشته باشیم من نمیگم که جام اگر بگم جام باز میگن جام پالش است بازم میخوام یک وعده داشته باشیم ازتان با مردم افغانستان خلکو سره خو زمونږ هم دغه وعده ده کوشش هم همدا ده چې د افغانستان نوم په نړۍ کې روښانه وساتو د افغانستان دپاره ښې لوبې وکړو موږ چې کومه لوبه هم کوو لکه څنګه مخکې حاجي صاحب رئیس احمدزی یادونه وکړه نو موږ سره د خپلو افغانانو ډیر خیال وي چې دا افغانان که موږ خدای مکه دغه لوبه وګټو څومره به خفه کیږي که وګټو څومره به خوشحالیږي نو زمونږ ټول همدا کوشش چې تل د افغانانو په شونډو باندې مسکا راولو ښه لوبه وکړو نو انشاءالله همدغه موعده ده چې همیشه چې کومه لوبه موږ کوو نو د افغانستان دپاره به کوو او پوره خواري او محنت به کوو تر څو د دوی په شونډو باندې مسکا راولو تاسو د افغانستان د خلکو په زړونو کې داسې ځای لرئ که چېرته افغانستان لوبه بیلي که چېرته افغانستان دا خو لوبه بیلل او هغه په دنیا هغه ټیمونه بیلي که چېرته بیلي خو دا مینه په زړونو کې د افغانستان د خلکو د خپل کرکټ سره هېڅ وخت نه کمیږي دا اوس په زړونو کې ننوتې دا اوس واقعي هر یو لوبغاړی د افغانستان د خلکو اتل دی ځاځی صاحب ما پیامتون را گرفتیم آل لطف کو از این قرعه ما یک نفر یک ورق بردارین یک نفر بردارین ببینیم کیرین کی می برای نامش یک تکان بتن نام بازیکن های تیم ملی است آ خدا کنه نام شهزاد محمدی باشه داو برت واچو نه نه خطرناک نو خدا بدل تو واچو زکه چې دا آل ریډی سټیج ته راغله یو واره نو بیا به دران شي بولا دورانه او خپنه شي دا څنګه طالبان سره د هر وخت دې نوم راوځي بالکل شہزاد محمدی راغو او افتخار شہزاد محمدی مقصد ٹوکی نہ کوما شہزاد تی گپ نیس سخن نیس فقط یک لطف کنیم به افتخار شہزاد محمدی ټولو باندې تا نوم نه لیکلی دا نورې به ټول ستا نه دي ګوره داسې فکر وکړه چې ټول نومونه ستا دي ټول لوبغاړو نومونه دي سلام علیکم مایک لطف کنین او یک سلام علیکم بسیار کوتاه بعد از او ما حرف نداریم حالا که شهزاد صاحب زیاد اذیت نکنیم ما میخوایم که یک از هوادارهای کرکت که علاقمند باشه اینجا باشه میخوایم که یک سوال از شما اگر میپرسه سوالش را جواب بده اوکی اول یک سلام علیکم ببینید دوی ما داشته باشه سلام علیکم لیدون بسر لری بسم الله الرحمن الرحیم لاول غټول لیدون که اوریدون کو ته سلامونه نه کی هلی خراغلاس ته دوی مننه سره راغلی بسیار تشکر لطف کنن مایک برشان گذاشتن بله بفرمایید یک بار خود معرفی کنین در با مایک و سوالتون از شهزاد صاحب بپرسین السلام علیکم د تاسو ټول احترامات تاسو ټول مایک کم بلند بگیرین لطفا برتغه ته خطر ز اجبل و تکنو میگم د افغان بسیم کارمندی ما او یو پختنه لرم چې مونږه همیشه څنګه د سزونو ماتېږي او د افغانستان ټیم ولې د سه په کم توپیر سره د ماتو سره موږ مخ کیږو اې دوه وجه څه ده کچیرته موږ کوم نیمګړتیا ولرو او یا د افغانستان ټیم کوم بالر ته فاس بالر ته ضرورت لرو ولې کوم اقدام نه کوو څنګه مشکل ده لوبغاړی نه داسې پوښتنه وکړله زه چې قد شهزاد محمدی د کرکټ بورډ مشر وي شهزاد محمدی که اړخ نه کوم پوښتنه لري د دې په اړه باندې ما میخوایم سوال ای تو تبدیل کنم شهزاد صاحب بسیار تشکر بسیار تشکر ما میخوایم سوال ای تو تبدیل کنم که وقت دل مردم هم میشکنه بدانه که در اون لحظه هم مردم دلش با شماست و شما را دوست داره میخوایم که با مردمی که در مسابقات شما را دنبال کردن شنیدن لطف کنین پیامتون رو به مردم بگین که
میخواین در ایل ازت چه پیام شریک بکنین با مردم؟ خا زما میسج خدا رئیس سومره زمنګ د مینوالی د کرکټ دین هله کیږي چې زمنګ سره هم دغه لوبغاړي دي هم دغه کرکټران دي دوی ته دواو کوي ان شاء الله چې موږ کوشش کوو چې سومره لوبغاړي په ټیم کې وي هغه هم دغه کوشش چې خلو به در سره کی افغانستان ته افتخار راوړي د شي نشي کېدای چې موږ روزانه لوبي وګټو ځکه چې تاسو وګورئ هغه بل ټیم هم شراغله دغه یو تاریخ لري هغه نن 150 سلويخ کال مخکې تاریخ لري خو موږ افغانانو کې دا صبر نشته موږ یو خدای دې کې چې هغه یو شی خو چې موږ رحمت کو د شي نه کېږي په کرکټ کې کرکټ کې دا ګارانټي نشته چې بلو وګټم خواري مهنت موږ کوو موږ سره سوم مشران دي کوچنګ سټاف ته یا زموږ کرکټ بورډ سوم سہولت راکړي دي هغه مطابق موږ خواري کوو نور چې نه کېږي اغه د الله د لاس اغه زمون لاس کې نه ده کرکټ مدا مهمه خبره ده بالکل مهمه ده کرکټ کې قسمت ډیر مهمه ده او بل خبره ده زمون کم ټیم چې اوس ان شاء الله انډیا ته ځي اغه ټول ته د واغانې وکي ځکه چې الله تعالی وایي چې تاسو سره کم سوچ کې زبر سره شان معاملې کوم نو موږ باید دا سوچ وکړو چې موږ د ورلد کپ تر روانو دي دنه سوچ چې موږ سره بل تلس لو بیو کو بیر تراشو نه موږ دا غزان سره مغزو کیو ساتو چې دې کې موږ سلور پنځه شي ټیمونه چې موږ ماته وېشو او ان شاء الله موږ سره دا شان لو باړ شته چې دا ټیمونه را مات کیه په ویاړ باندې افغانستان ډېر ډېر تشکر شهزاد بسیار تشکر بسیار ډېر زر ګرامانه نو خبره دارا چې تاسو د واغان ډيري مهمه دي ما بیا تاسو مخکې مو چې موږ سره هم دا لوبغاړي دي موږ د انډیا نه د استرالیا نه سریلانکا نه نور لوبغاړي نشو راوسته اوم دې ته به دوا کوو اوم دې سره بخواري کوو اوم په دې باندې موږ د میچونه ګټو ډېر ټول مینوالو نه دا هیله کیږي چې زموږ هم دا لوبغاړي ته دواګانې وکړي او ان شاء الله زموږ په پوره پوره کوشش تاسو په کلم نه خپه کوو بسیار تشکر شهزاد عزیز مخهم باشه زازای صاحب خودتان یا شهزاد صاحب اگر دوست دارین یک مسیج کوتاه یو څه بدلته موږ دولي کې چې تاسو خاطر موږ سره پاتې شي به عنوان یادگار ما مخهم میره در تلویزیون آریانا نگهداری کړم هر کدامتان که دوست دارین یک چیز دوړه دوړه به ملي کې خیر ده bale دا ابو فرید ملک لیکله و هغه لګ مسیج وک تکنه رضا شهزاد شهزاد ولي میخوایم که یک پیامتون داشته باشه هر چی دوست دارین میخوایم که یادگاری امضای شهزاد هم باید داشته باشم با خود مهم است نه یو چی خولی که بر سره نه مثل چک میمونه که شهزاد صاحب شهزاد محمدی په دې امضا کې یو ولم خسی ولی کلی موږ د پاره خو چې څوک اوس پوجي پیام افسر زاده بسیار پیام خوب است ممه خانم انشالله فکر که امیل از رنگ قلمی که تو نوشته میکنی از رنگ وجود ما میکنه که نوشته که دران سوا روزو میکنم یه اتفاق بافته و میفته انشالله یا او رز به انشالله افغانستان جام جهانی گتی او په همدې آریانا واو استریو کې بیا ځای سره خو خوشحالي خوشحالي لمانځو لمانځو واو بیا باندې ان شاء الله یو عجیب مسج یو ډېر خپل مسج دا افسر زادي دا مزمو سره خاطره پاتې کیږي افسر زازي دا چې کله موږ نړیوال جامو ګټلو د دې عکس په بیا موږ په نړیوال جام سره یو ځای ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله شهزاد صاحب شما زحمتتون میتون باشین ما در ایل از برد کرکت افغانستان یک توفیه نمیتونم بگم ساده فوق العاده مهم را آماده کردن که برای ما بسیار ارزشمند است ما به عنوان یک خبرنگار که سالها دنبال کردیم انتظار داریم یک روز امضای این ستاره های ما را داشته باشیم در لباس باشه یا هم روی بیت کرکت باشه و ایره امیدوار هستم که یک روز هم برای ما تحفه بتن ما میخواهیم که زحمت بتوم جناب میرویس اشرف رئیس برد کرکت افغانستان قرار است یک بیت امضا شده از بازیکنان تیم ملی کرکت افغانستان با آریانا تقدیم بکنن از جناب شاپور ارمغان معاون شبکه افغانستان آریانا دعوت میکنن لطفا تشریف بیارن و این تحفه را از جناب اشرف دریافت بکنن اشرف صاحب که بسیار زیاد تشکری و یک تحفه بسیار مهم است لطفا د ویار زده دادا اتلانو امزاګانې دا هغه اتلان دي چې اوس د لاسلیکونه په ټول نړۍ کې
د لاسلیکونو لیواله دي خلک هر یو لوبغاړی د بسیار تشکر بسیار تشکر خبرې کوي ښه ډیر زیات مننه کور مو ده بسیار تشکر بسیار تشکر با تاسو اشرف صاحب تاسو بیا راغړو په اصلي ان شاء الله صحبت سره صحبت هایتون می داشتم بسیار کوتاه مهربانی افسر زاده زود زود بخشای خود را جمع میکنیم تا برسیم به موضوع بعدی برنامه و اما میریم به یک وقفه بسیار بسیار کوتاه خیلی زود برمیگردیم امروز افتخار بزرگی است که جام قهرمانی رقابت‌های جهان را در استودیو آریانا میزبان هستیم و در این لحظه بسته تصویری که آماده است در موردی که تیم ملی کرکت افغانستان چه زمانی در جام جهانی حضور پیدا کرد؟ جام جهانی که برگزار شده چند سالی است و تیم ملی کرکت افغانستان چند بار حضور پیدا کرده؟ با هم یک جا ببینیم. د کرکت نړیوال جام د لومړي ځل لپاره په 1950 کال کې په انګلستان کې د ویست انډیز او استرالیا ترمنځ ترسره شو. د دغه کال جام ویست انډیز وګاټه. تر 1999 کال پورې د کرکټ نړیوال جام ثابته بڼه نه درلوده او هر کال به یې د تیر کال په پرتله بڼه بدلېدله. تر هغو چې د کرکټ نړیوالې شورا پریکړه وکړه چې دغه جام باید ثابته بڼه ولري او هر کال تغییر ونه کړي. اوسنی نړیوال جام وروسته له هغې منځته راغی کله چې د کرکټ نړیوالې شورا ICC پریکړه وکړه چې د نړیوال جام یو دایمي ټرافي رامنځته کړي. چې په 1999 کال کې دغه پریکړه عملی شوه او نړیوال جام ته یو دایمي بڼه ډیزاین شوه چې تر اوسه پورې دغه جام هر څلور کاله وروسته د کرکټ په نړیوال جامونو کې استفاده کیږي. استرالیا په 1999 کال کې لومړنی ټیم و چې د اوسني نړیوال جام ټرافي یې پورته کړه چې په لندن کې د ګارارډ او پاول مارسیدن شرکتونو لخوا ډیزاین شوې وه. دغه جام 11 کیلوګرامه وزن او 15 سانتي متره لوړوالی لري. دا د نړیوالو ټرافیانو په قطار کې یو له لویو ټرافیانو څخه ده. که د فوټبال له نړیوال جام سره یې پرتله کړو د فوټبال نړیوال جام 6 کیلوګرامه وزن او 8 سانتي متره لوړوالی لري. د نړیوال جام دغه ټرافی د سپینو او سرو زرو څخه جوړه شوې. دا د طلایي نړۍ بڼه لري چې د کرکټ بال په څیر شکل لري چې شاوخوا یې سیم تیر شوی. د سیم یو لږ څنډه چې د ځمکې د محوري خښتو استازیتوب کوي. نوره برخه د کرکټ او نړۍ مفکورې سره وده کوي. نړۍ د درې سپینو زرو کالامونو لخوا ساتل کیږي چې د سټمپونو او بیلونو په څیر شکل لري چې د کرکټ د درېو بنسټیزو اړخونو استازیتوب کوي. بیټنګ، بالینګ او فیلډنګ. دلته د لرګیو اساس شتون لري چې د ګټونکو نمونه پکې لیکل شوي دي. د هرې نسخې ګټونکي د ټرافي یو نقل کور ته وړي په داسې حال کې چې تلپاتې ټرافي بیرته په متحده اماراتو کې د ICC مرکزی دفتر ته وړل کیږي. نقلونه ډیر لږ توپیرونه لري. د ICC لوګو په اصلي ټرافي کې د کالامونو په دننه کې نقش شوې ده او په نقلونو کې بیا دغه لوګو د کالام دننه نشته، مګر دا په سختۍ سره د کلونو په اوږدو کې له یو بل څخه توپیر شوې او دا موضوع په وروستیو کې د یو څه ګډوډۍ لامل هم شوې. په 2001 کال کې د جام هغه نقل استرالیا پورته کړ چې په لاندې کې یو لیکل شوی و، مګر د کالم دننه یې د ICC لوګو نه وه. هغه ټرافي چې مهندر سنگ دونی په 2011 کې پورته کړې وه د هغې د خالي اډې له امله د نورو څخه ډیر توپیر درلود او شک یې راپورته کړی و چې دا جالی ده. د 2019 کال ټرافي د کالام دننه د ICC لوګو او په منځ کې یو واحد لیک هم لره. د 2023 کال جام یا ټرافي اوس په آشفورد کې د اوټی ویل سرویلمتس شرکت لخوا جوړیږي. اوسنۍ ټرافي د سپینو زرو او سرو زرو څخه جوړه شوې ده او د سرو زرو نړۍ لري چې د سپینو زرو کالامونو په واسطه چاپېره شوې ده. دغه ټرافي به څوک وګټي؟ او اوس په دې شیبو کې د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي مشر ښاغلی میرویس اشرف راغواړو د دې ټرافي د سفر په اړه او د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې دا لنډ سفر زموږ سره په خپلو قصو کې شریک کړي. میرویس اشرف په ویاړ باندې. اشرف صاحب بازم خوش آمدین. بسیار زیاد خسته نباشین. اول خواست توفیتون بسیار تشکر، به ما بسیار ارزشمند بود. حالا لطفا سلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه وړاندې کوم د آریانا تلویزیون ټولو کتونکو ته، په تالار کې ناستو ټولو محترمو میلمنو ته ډیره مننه کوم. نن یو ځل بیا موږ بریالي کیږو چې د افغانستان کرکټ بورډ دا جام د افغانستان لپاره راوړي.
دا ځل ستاسو د کرکټ بورډ د رئیس په توګه باندې دا ځل په کوم مسج په خاطر باندې دا جام افغانستان ته راوړل شوی دی؟ له هر څه نه مخکې خصوصا ټولو ولس په خوشحالۍ زم خوشحاله یو ویاړ احساس کوم چې نړیوال جام دریم ځل لپاره افغانستان ته راوړل کیږي او سفر افغانستان ته د دوه ورځو لپاره چون ورځې هم لږ دي بیا به هم موږ کوشش وکړو چې داسې تاریخي ځایونو او داسې منطقو ته یوسو د افغانستان لپاره غټه خبره ده په داسې حالاتو کې چون مخکې سیو صاحب هم وویلي چې داسې دوی سره په ترتیب کې نه وو چې نړیوال جام ته افغانستان ته راوړل شي بیا موږ کوشش وکړ زیار مو ایسته چې نه افغانستان کې د کرکټ مینوال هم زیات دي کرکټ خوښوونکي هم زیات دي دایمي غړي هیواد یو مستقیمه نړیوال جام ته وتلي یو حتماً به افغانستان ته دا جام راوړل کیږي او الحمدلله دا د نن په افغانستان کې دی جام خدا را شکر اشرف صاحب برای یک بورد کرکت آمدن ترافی یک جام جهانی به کشورش چه اهمیت داره که حالا شما تمام تلاشتون کردین تا این جام زرین را ما امروز در آریانا میزبان باشیم در افغانستان هم میزبان باشیم ببینین این جام که در افغانستان است این جهان را نشان میده که افغانستان در کرکت در مرحله بسیار بالا هستند رای یافتن به جام جهانی مستقیما به شماره 7 یعنی این ارزش داره برای افغانستان و به جهانیان نشان میده که کرکت افغانستان پیش هستند و جام سفر دارن به افغانستان یعنی ارزش بسیار مانوی داره برای تیم برای اداره ما برای خصوصا برای کل افغانستان و ما برای جام جهانی 2023 چه قوامده هستیم انشالله؟ انشالله دغه مسابقه چې آسیایی جام کې اوس ول دینه مخ کې پاکستان سره وي اوس به یو کمپ مرتپله راچو آسیایی هیوادونو کې لکه څنګه چې هندوستان دی د مخ سپینران الحمدلله خدي په تیر سال کې څنګه چې توپهونکو لوبه وکړله د موږ امید نور هم زیات شو دی وادوالو امید نور هم زیات شو انشاءالله چې په بیټنګ کې به ان شاء الله خزلیګو د موږ سپین ډپارټمنټ د موږ فاست بالرانو دومره بد نه دي انشاءالله وړې وغټې هغه بازو شانو باندې د نقطې دي چې په هغوی باندې به کار وکړو چې لږې فټنس هم ښه شي لږه انجینریانو سره بعضې لوبغاړي داسې مشکلاتو سره مخ دي هغه به هم انشاءالله د 15-16 ورځو کې په دې باندې هم کار وکړو پوره امیدوار یو لکه څنګه چې وادوالو توکل خپل ټیم نه همیش ډېره لوړه وي د موږ هم دومره لوړه ده په خپلو لوبغاړو باور لرو په خپلو اتلانو باندې باور لرو انشاءالله چې په دې نړیوال جام کې به ډېر ښه ځلیږي انشاءالله شهزاد صاحب ما بسیار معذرت گپتان قطع کردم ما به نمایندگی از جام هواداران میخوایم از جناب اشرف صاحب و تیم کاریشان در بورد کرکت افغانستان برای تلاش هایی که انجام میتن سپاسگزاری بکنیم همیشه ای که شما لبخند به مردم افغانستان هدیه میکنین از تان سپاسگزار هستم ان شاء الله این لبخند ها همیشه ادامه پیدا بکنه ان شاء الله اشرف صاحب یو بل دا چې نه تنها دا نړیوال جام زمونږ د ټول کرکټ پورې تړل دی یو لیدونکو ته څه زیر نور ورکوي چې زمونږ کرکټ لمن نور د دین ورسته څومره پراخیدل شي لمن ته د کرکټ کو ګورو یا شوق او علاقه ته ګورو دا کرکټ چې په سکرین په صفه باندې هیوادوال ویني دا خپل یو دوی ته دغه دوی تشویقی یعنی دې ته هڅوي خصوصا ځوانه طبقه چې کرکټ سره خپل علاقه مندیم زیاته کې کرکټ ته وخت هم ورکي د جام راوړل هم همداسې یو معنی لري چې د ان شاء الله په افغانستان کې به دغه د کرکټ شوق لا زیات شي نور به هم زیات شي د داسې برنامو پروګرامونو سره او څومره چې موږ ګټو څومره چې موږ ښه ځلیږو ان شاء الله دغه به په افغانستان کې کرکټ نور هم رنګین تر کړي ان شاء الله او بله مهمه مسله دا ده چې د دې جام راتګ د افغانستان فرهنګونه او کلتورونه نړیوالو ته ځان سره وړي او دا هم تر ټولو مهمه مسله تیر ظلم کوي تاسو یادې موږ بامیانو ته نړیوال جام ته سفر ورکړ کندهار پورې لاړلو هرات ته لاړلو دا په همدې حساب باندې چې تاریخي ځایونو ته ویسو عکسونه ورسره واخلو د نړیوال جام د هغه منطقو سره دا ظلم همداسې پروګرام لرو انشاءالله و او روز برسه ما میخوایم بسیار کوتاه اشرف صاحب صحبت آخرتان در مورد نشر مسابقات هم داشته باشیم ما به عنوان برودکاستر رسمی مسابقات بسیار افتخار میکنیم که میزبان جام هستیم نشر مسابقات جهان بخصوص جام جهانی و شکب سریق در چه تلویزیون آرینا همه گی میبینه چقدر تاثیر میگذاره روی کرکت داخلی به نظر شما و چقدر مهم است کیفیت ته به وګورو چې آرینا تلویزیون په څومره ښه کیفیت سره ښودلی شي یا دوی کارمندان څومره زیار او زحمت ایستلی شي او څومره تخنیکي کسانو ته دعوت ورکولی شي چې په سټوډیو کې کینی او ډېر داسې ښه منظمه د کرکټ علم ولري او په کرکټ تبصری وکړي دغه د موږ یو غوښتنه ده چې دوی باید په ډېر یو تخنیکي کسانو پسې لټه وکړي خیر که پیسې مصرف شولې دومره عاید خو به آرینا تلویزیون لري چې هغوی ته ورکړي چې ښه تخنیکي کسان راولي او په کرکټ باندې خپل هغه
تجزیه کی او وربانی اون غدی که تفسیر ما وربانی او کی ایرا مننه بسیار مننه تاسو نه مننه لا بریا تا حرف اگر باقی مونده لطفا شریک بکنید آریانا تلویزیون چې دغه حقوق د دې سیالیو د خبرولو اخیستري ورته مبارکي وایم اچون یو غټ ایونت ده غټ مسابقه دي ډیره مسابقه دي او بس خدای تعالی د دوی تدا توانمندی ورکړي چې په ښه توګه سرته ورسیږي ان شاء الله و ما با دیدن مسابقات تیم ملی افغانستان هم لذت بیشتر ببره بسیار تشکر ډیره مننه ډیره مننه کور مودان مهرباني په ویاړ باندې میرویس اشرف بسیار تشکر از همراهی شما بینندگان عزیز و خیلی سپاسگزار هستیم از همه مهمانان عزیز ما و اشرف سپاس صحبت‌های شما بسیار تشکر ان شاء الله که همیشه این لبخند ما همون گونه که گفتیم وعده بتیم که لبخند مردم افغانستان در وضعیت سخت هم فراموش نکنیم که به مردم افغانستان لبخند بتیم و این لبخند را دادین بسیار زیاد تشکر حالا هم یک چند دقیقه ما شما را بخندانیم یک کمی خنده کنین از اینکه شما ما را همیشه خندانیم ما کمی شما را شاد بسازیم یک استندآپ کمیتی بسیار ساده داریم کوتاه داریم با گلارس عزیز مرد گلی که قرار است در کنار جام برای ما شما یک استندآپ کمدی کوتاه داشته باشید لطفا تشویق بکنید گلارس او گلارس افغانستان د انګلیسی کومیډیټران او یو د مهم سیرو څخه دی او د افغانستان کې د هنرون څخه ډک یو انسان دی او هغه راغړو چې دلته د کرکټ په تړاو باندې خپل خبرې او ټوکیز موږ سره شریکی کی خپل کمنټری او دوره چوکی د تراوړي ګلاری صاحب سره مشر ترتوای ما می کارو میکنم ایره بر ما تسلیم کنه ایره بر ما تسلیم کنه ما خودم میخوایم که استاد نشو میخوایم که ګلاری عزیز لطف کن اینجا بشه کول په ولاره دریدل شي مشکل نشته نه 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 اینجا راحت بشینن که بسیار راحت سلام علیکم و علیکم سلام خوب هستین کمیتری کرکتت بسیار مزه دار است تشکر زنده باشین الان میخوایم از خودت بشنویم ما آرام استیج بهتون میگذاریم تشکر زنده باشین تشکر از خودت بیننده های عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته چیرمن صاحب و تمام تماشاوین I'll start in English if you don't mind Shakespeare always dreams that you must dream big whenever you dream big then you get big so I always dream big just think about the final this is Pakistan versus Afghanistan the last two deliveries And I am going to amaze you about my imagination. Rashid is the bowler and Babar Azam is the batter. Now what's going to happen there? With your applause, here comes Rashid Khan, the King Rashid. And Afghanistan only required a big wicket to become the world champion for the very first time. Here comes Rashid bowling to Babar. And Afghanistan have to stop these two runs because these two runs are very, very important and crucial. Here comes Rashid Khan bowling to one of the champion batsmen. The most dangerous bowler of the world is even bowling to the most dangerous batter of the world. Rashid Khan to Babar Azam. That was a googly. Cleaned him up. And Afghanistan is the champion of 2023. What a performance by Rashid Khan. What a performance by Afghanistan. Absolutely gorgeous, glorious. They are the new champions. Amazai Saab, you read this sentence, ICC Men's Cricket World Cup Trophy Tour. Right? I'm just removed T from here. And see, I'm going to read it again for you. Rais Amazai Saab is especially for you because of your efforts and your hard work. It says, ICC Men's Cricket World Cup Trophy is over. It's over. It's none of the another that they are going to win. It's over. And inshallah, this trophy is over. And Afghanistan will be the champion. Now, I have a little barnama for you, which is called a program. I have already actually have two guests, very important guests of the world here. And I will continue this barnama in English, in the Hindi, and then at the end, inshallah, you will have a very great sort of a fun. Dosto, is waqt humare saath duniya acting aur showbiz ke king shahinshah jo bhi aap isko naam dena chahe wo maujood hain the one and the only amitabh bachchan from india amitabh aapne dekha ki afghanistan team jis tarah se progress kar rahi hai jis tarah se aage ja rahi hai wo qabil e deed hai to aap iske bare mein kya kahenge sabse pehle main ek salam pesh karunga salam afghanistan uske baad main do teen baat karna chahta hu ek ye ki jis tarah afghanistan ki team cricket khelti hai
دنیا کی ہر ٹیم کو رولا کے رکھ دیتی ہے اور دنیا کے کسی ٹیم میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ آسانی سے افغانیوں سے جیت سکے. یہ تو آپ نے بہت اچھی بات کی امیتابھ. واقعی ہم افغانی جو ہیں بہت اچھا کھیلتے ہیں اور کسی کو کوئی چانس نہیں دیتے. آپ ریسنٹلی ایشیا کپ ہوا ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ایشیا کپ میں آپ نے دیکھا کہ یہاں پر راشد رو رہا تھا, ملینز اور ملینز فینز رو رہے تھے. معلوم کیوں؟ نہیں معلوم کیوں. اس لیے کہ وہ آج رو رہے تھے کہ یہ ورلڈ کپ میں دنیا کو رلائیں گے جب ورلڈ کپ جیت کے جائیں گے. بہت بہت شکریہ امیتابھ صاحب. ہم آپ کی طرف واپس آئیں گے, لیکن اس سے پہلے میں نے امریکہ سے, جو کرکٹ کے بہت بڑے فین ہیں, ورلڈ چیمپئن رہ چکے ہیں دا راک, دا راک کے ساتھ میں تھوڑی سی بات کروں گا کہ راک کیا کہیں گے. راک, آر یو لسننگ ٹو می؟ یس آئی ایم لسننگ ٹو یو مین. Straight from the United States of America, and I am telling you that I am one of the biggest fan of cricket, in especially Afghanistan cricket. Oh, love to listen from you, Rock. Rock, what do you say in the World Cup, coming World Cup, what chances do have Afghanistan got? You know, I'm just telling you that in Afghanistan there is Boom Boom Gurbaz, a classy and outstanding Ibrahim Zadran, the magic of King Rashid, and a number of the other great, great players just announces that the million and the million and the million and the million of Blue Tigers smiles. Afghanistan is the new champion. Thank you, Rock. او امدا سے اخری ٹوکا وګه ما بیا تاسو نه اجازه غواړم. او اج پرون ابل ورځ مې اومې چوبه اله یو کسو ډیر زبردست خبرې کوله. یا دا کرکټ څه دی یاره, په خوده کنه دا کرکټ څه دی یاره, چې دوی دا څه یو توپل ولې لوبه ولې نشي دا بیٹ ما تراګه بیا وګوره. اغلته یو فاست بالر او فاست بالر راغی, اول بال یو کو ګو, دویم بال وو, دریم بال اغلته امپیر د سلورم بال نو بال ورکړه. یا زه په دې ما چې تاسو سره توپونه نشته او ته هم د سدم سره لاس کې کنه, زه سم سي په دې ما اصل کې کرکټ از ویری ټف گیم اینڈ ویری ډیفیکلټ گیم. جسٹ ایٹ دی اینڈ پرے فار افغانستان, اینڈ آی جسٹ سے ون اف دی سلوگن, دی فیمس سلوگن اف ماین, افغانستان افغانستان ول بی دی چیمپیئنز برو. ګلاره صاحب یو نړۍ مننه, یو دنیا مننه صاحب صاحب راولم ما کې به مو لطف کنه. بسیار تشکر با افتخار ګلاره صاحب عزیز. خوب کف بزنین بریم به یک وقفه بسیار کوتاه, زود برمیگردیم یک موضوع آخری برنامه را دنبال میکنیم. خراغلاس نړیوال جام د ټرافی ځانګړي مراسم او په دې شیبو کې رو رو رسیدو هغه نقطې ته چې نړیوال جام, دا نړیوال جام ډیر سوالونو نه ډک دی, ډیر پوښتنو نه ډک دی. د څنګه جوړ شوی دی, څنګه جوړ شوی دی, څومره مرحله لري دا جوړیږي, او په پایله کې بیا لوبغاړي د تلولۍ په نوم باندې اوچتوي. راځئ په ګډه سره لاړ شو د نړیوال جام د سیالیو په, د نړیوال جام د دې جام د جوړېدلو هغه ټولو چارې چې ترسره کیږي یو تصویري پکیج په ګډه سره ګورو او دوباره بیرته راګرځو. د کرکټ نړیوال جام د هر سلورو کلونو په وقفه کې تر سره کیږي چې د ورځنیو کرکټ لومړنۍ سیالۍ او په نړۍ کې تر ټولو لیدل شوې د کرکټ سیالۍ دي. په 1950 کې د کرکټ لومړنۍ نړیوال جام په انګلستان کې د شپېته اورونو په بڼه د ورځنیو سیالیو لړۍ په توګه تر سره شو. له هغه نه وروسته د لومړي ځل لپاره په 1980 کې د انګلستان څخه بهر په هند او پاکستان کې نړیوال جام لوبې ترسره شوې.
په 1988 کال په نړیوال جام سیالیو کې د اورونو شمیر له 50 څخه 50 تر اخته شول. په 2009 کې آسترالیا لومړی ټیم شو چې درې پرله پسې نړیوال جامونه وګټل. لومړی نړیوال جام په 1995 کال کې د آسترالیا او ویست انډیز هیوادونو ترمنځ په انګلستان کې ترسره شو. دغه لوبه کې ویست انډیز آسترالیا ته 291 منډې هدف ټاکلی و چې آسترالیا د خپلو ټولو لوبغاړو په سوځېدلو سره 240 منډې جوړې کړې او په دې سره ویست انډیز هغه لوبډله شوه چې لومړی نړیوال جام یې وګټو. څو کاله وروسته په 1999 کال کې ویست انډیز یو وار بیا د دغو سیالیو پایلوبې ته لاره پیدا کړه، خو دا وار بیا انګلستان لوبډلې سره په پایلوبې کې مخ وه. ویست انډیز وکولی شو چې یو وار بیا دغه جام په خپل سر پورته کړي. په 1993 کال کې یو وار بیا ویست انډیز لوبډلې د درېیم ځل لپاره د نړیوال جام پایلوبې ته لاره پیدا کړه، خو دا ځل هند وکولی شو چې ویست انډیز مات کړي او د لومړي ځل لپاره هند دغه جام له انګلستان څخه خپل کور ته یوسي. سالور کال وروسته په 1988 کال کې کله چې نړیوال جام له 50 اورونو څخه 50 اورونو ته راغی، د دغه کال پایلوبې ته انګلستان او آسترالیا لاره پیدا کړه. د دغه کال پایلوبه آسترالیا د 2 رنزونو په توپیر له انګلستان څخه وګټله. د 1992 کال نړیوال جام کله چې عمران خان د پاکستان لوبډلې لوبډل مشر و، پاکستان لوبډلې وګټه. د 1996 کال نړیوال جام سریلانکا لوبډلې خپل کور ته بیوړ. له 1999 کال څخه بیا تر 2001 کال پورې په پرله پسې توګه نړیوال جامونه آسترالیا لوبډلې وګټل او لومړی هیواد شو چې په پرله پسې توګه یې دغه جامونه په خپل نوم کړل. په 2011 کال کې هند او سریلانکا د نړیوال جام پایلوبې ته لاره پیدا کړه او هند وکولی شو چې دغه جام په خپل سر پورته کړي. سالور کال وروسته په 2015 کال کې آسترالیا او نیوزرلاین د نړیوال جام پایلوبې ته لاره پیدا کړه. دا د نیوزرلاین لومړی ځل و چې نړیوال جام پایلوبې ته لاره پیدا کړې وه، خو آسترالیا یو ځل بیا د یوې ښې لوبې په ترسره کولو سره د 2015 کال نړیوال جام اتلولي وګټله. او وروستی نړیوال جام چې په 2019 کال کې ترسره شو، انګلستان لوبډلې اتلولي وګټله. افغانستان د 2013 کال د جون په میاشت کې د کرکټ د نړیوال شورا دویمه درجه غړیتوب ترلاسه کړ. سلور کال وروسته په 2018 کال کې افغانستان د کرکټ نړیوالې شورا بشپړ غړیتوب ترلاسه کړ. افغانستان په 2015 کال کې د لومړي ځل لپاره د یو ورځنیو سیالیو په نړیوال جام کې لوبې ترسره کړې او په لومړی ځل یې د 2019 کال په نړیوال جام کې د یو بشپړ غړیتوب لرونکي هیواد په توګه ګډون وکړ. تمه دا کیږي چې په سږکال نړیوال جام کې افغانستان ښه وځلیږي او دغه جام افغانستان ته راوړي. رسیدیم به مرحله حساس برنامه و قسمتی که شما انتظار دارید که جام ببریم. در شای ما انتظار داریم که کیک قطع کنیم که از جام، از شیرینی که کم لذت ببریم، به افتخاری که یک ترافی داریم. ما از مهمانان بسیار عزیز ما دعوت میکنیم تا روی استیج تشریف بیارن تا این کیک با هم یک جا قطع بکنیم. از ابتدا از جناب اشرف صاحب دعوت میکنیم که تشریف بیارن روی صحنه. در کنارشان آیسه ولی امین، ستاره کرکت افغانستان فرید ملک، سید رحمان احمدزی، شهزاد صاحب، شهزاد محمدی، شهزاد صاحب و همچنان منهاج صاحب، رئیس احمدزی و همچنان جناب خورم صاحب در کنارشان استانگزی صاحب اگر تشریف داشته باشن. استانگزی صاحب بله، لطف الله استانگزی تشریف بیارن در کنارشان تا با هم یک جا کیک قطع میکنیم تا از شیرینی این کیک مستفید شویم. باش ببینو چی دارن؟ بله زهیر خان، خغل زهیر خان او نجات اغویم را غاړو ځانونه یې غلی نیولی کونج کې ناست دي. بله، شهزاد محمدي ته هم راشه نو زید به خالی ده افسر زازه چاقوی خوب هم آوردیم. لطف کنین ایره برگفت کنین زازه های برنامه‌ماندگی مجموعی که آمدیم جناب اشرف صاحب، احمدزی صاحب، همچنان استانگزی صاحب لطف کنن یک کیک قطع بکنن و همه که با هم یک جا یو دخه یو سه دو با هم یک جا
فايروك. محمدی سب انشاءالله دانتون شیرین شده باشه از توفه ما. بسیار تشکر، بسیار تشکر. و دوستانی که باقی ماندن هم یک بار آجی سب شما آجی سب تاس پاتی چاچه نده خورم سب احمدزای سب و دوستای دیگر که بین هارد سب خورم سب رازی دیالا بفرمایین لطفاً و افتخارشان احمدزای سب شما جناب احمدزای سب و آجی سب شما باید یک شیرینی یک شما امتحان کنین شیرینیشه یو بلون از اوی خوراک بنده بنمایندگی از همه شما نوش جان کنین خیر بسیار تشکر از تک تکتون بسیار تشکر بسیار زیاد تشکر بسیار تشکر بفرمایید یو عکس با واخلو پر دلیزه تو که بانیم دیزنم اخبروانم بیا بونگر ختمه او تیار پول راقلی استیشتا ارمغان سب بهیر سب شما تشریف کردیم شما بفرمایید پکتیانای سب یک تاکس داشته باشه پکتیان سب پکتیانای سب طول تاس کولش تعداد سب سادات سب لطفاً تشریف بیارید سادات سب کامرا عکاس بسیار معروف ما کسی که در اکثر بازی های تیم ملی هست دا بیخی پر چه و ستاره های تیم ملی کرکت ما مگر تشریف بیارید بسیار خوب میشه از امون گتالان و رازی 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 نه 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 انشالله خواه نونسکلون لبغاری بلتا که نو طول خواه یک قطاک سه مجموعی میگیریم که زیبایی ترافی همی چیز است. نه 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 زاغا و نکت کو از کین تا سال دکین اینو نه امینجا امینجا جذاب میه که ش امینجا دل بکینی امینجا اگر دیس بشن بشن خوب بشن تا سو کینه دی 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 مخ کی مکنه سادات سلام ده یو دازل خالی کچ دا مخ راشی اخو دراشه لگ دیخه شهزاد سب او طرف رو کنار احمد زای سب و ارمان سب یاد ما برو برو خیر است او طرف تو برو اجازه سر ارمان سب کنار تو ما به صدا کنه ما والا اینجا ما پشروی کولاگر میرم خیر ما ایتو میش او په دې سره از موږ دا خبرونه پای ته رسیږي آی سی سی ټرافي نورو سیمو ته هم سفر کوي یو جهان منند ټولو درنو میلمنو نه او راغلو ګډونوالو نه په ویاړ باندې او د درلامان د قصر په طرف باندې جام جهانی یا ترافی بالاخره از تلویزیون جهانی آریانا به نقطه حساس و مهم کلیدی افغانستان یک جای تاریخی قصر دارلمان در کنار ورزشکاران خوب زیر 19 سال کرکت افغانستان هستیم و ای که پیامد از این خیلی زیاد است جام جهانی در افغانستان ای که شما شاهد بودین از تلویزیون جهانی آریانا همین گونه اینجا رسید میخوایم دیدگاه دو ورزشکار خوب ما را داشته باشیم ای که ورزشکارا طبعا هر رشته‌ای که باشه بازدمو مسلکشان شوق علاقهشان زیاد است و ای که آمدن جام جهانی یا ترافی در افغانستان چقدر تاثیرات مثبت گذاشته میخوایم یک از بازیکنهای خوب را دیدگاهش داشته باشیم سلام وقت بخیر میشه خود معرفی بکنید بسم الله الرحمن الرحیم گلزارم در افغانستان مسکن یوتن لوغاره گلزار عزیز این جام جهانی است و ترافی آمدنش پیامدهایش و ای که شما فعلا در کنارش هستین با مسئولین کرکت افغانستان چی گونه احساسات دارین شما دا خودی خوشحالی او ویار زیاد است 15 کال بعد د ترافی افغانستان تر اور
او موږ به ان شاء الله دعاګان کوو د نیشنل ټیم پلیران ته چې خېلو بیو کې د نړیوال ورلد کپ میچو کې او موږ به کوشش کوو د افغانستان راتلونکي به موږ همدا ورلد کپ افغانستان ته راوړو. بسیار خوب، ان شاء الله که ما انتظار داریم نسل جوان یا جوانای عزیز افغانستان که روز برسه امین گونه جام جهانی را بتونن بازیکنای خوب ما به افغانستان بیارن. بازم یکی از جوانای خوب ما در کنار ما است، میخوایم دیدگاه اونا را هم داشته باشم. خب میشه خودم معرفی بکنه؟ از بلا دوران هم نمیدونم از کدوم یادتان پلیست تو پهون کی دورانی عزیز، چه وقت میشه که وارد کرکت بورد شدین و بازی کرکت رسما آغاز کردین؟ ما خوشبخت کده کی کرکت کوم، خوش کده کرکت بورد شد رسمی به مسکنو کی داخل شوم تقریبا شپگو میشتگی. انتظار به پایان رسید، از اینکه آگاه شدین که تروفی یا جام جهانی به افغانستان میایه و این انتظار شما، لحظه شماری شما امروز به حقیقت مبدل شده. حالا بگین که شما با آینده چی میخواین پیش برین، چی گونه میخواین بتونین هم چو جام جهانی را در بازی های بعدی به افغانستان بیارین؟ موږ به پوره خواري کوو چې دغه کپ دپاره دا کپ وګټو او دا کپ افغانستان ته راوړلو. نو دا اوس نمایشي راغلی دلته لیدو دپاره افغانان ډېر خوشحال دي، تاسو ګورئ ډېر خلک راغلي دي لیدو ته. که دا موږ په رښتینې بڼه وګټو خواري وکړو د دې پاره نو څومره به خوشحالي د وکړي، نو ډېر زیات خوشحاله یو. ډېره مننه. خیر وسی، مننه. خب بینندههای عزیز، ای که ما در مکان تاریخی پایتخت کابل افغانستان قرار داریم، قصر دارالامان، ای که باز هم ترافیک به کجا میره شما لحظه به لحظه با تلویزیون جهانی آریانا باشین، فراموش نکنین. ما با تیم کاریمان و با مسئولین بورد کرکت افغانستان، بازیکنهای زیر 19 سال با شما هستیم و ای که از اینجا به کجا میره تصویرهای بعدی و شما هم ما را همراه باشید. بالاخره تروفی از قصر دارالامان کابل به یکی از مکانهای تاریخی دیگر کابل، البته باغ بابر رسیده و اینجا هم به نمایش گذاشته شد و ای که دوباره میرن به طرف ولایت زیبای بلخ، شما هم اونجا با ما همراه باشین و ای که تروفی را اونجا هم بدرخه میکنن هموطنهای عزیز ما و ای که دو روز مکمل تروفی یا جام جهانی در افغانستان میباشه از کابل به ولایت زیبای بلخ، شهر باستانی مزار شریف. شما و تصاویرهای زیبای ترافی از مزار شریف.